السلام علیکم محترمین. الله تعالی مو جوړ او روغ او آباد لره. الله تعالی مو تل کامیاب او خوشحاله لره. د بسم الله شریف وظیفه د بسم الله شریف ورد دا عمل تاسو سره شریک کوم. دا غیوا وظیفه په زندگی کې ډیره کوي. د دې وظیفې په برکت سره به د الله تعالی جل جلاله له هر قسم ته پریشانیو مشکلاتو وساتي. د دې بسم الله شریف په برکت سره به د الله تعالی په کور کې د انسان برکت اچوي، د انسان په پیسه کې، د انسان په کاروبار کې، د انسان په مال کې برکت لیږي او نور هم پسې زیاتیږي مخ پر ترقی باندې. که یو انسان غواړي چې الله تعالی زما له کور څخه د نیستي فقر مسکنت ختم کړي او په کور کې مې الله پاک جل جلاله داسې د رزق له لارې مثلا ترقی راولي، نو هغه د بسم الله وظیفه شروع کړي، دغه ورد دا عمل د شروع کړي. کوم څه زه تاسو ته درښیم انشاءالله سل فصله کې به الله پاک جل جلاله ستاسو له کور څخه د مسکنت د فقر بیخ و بنیاد لا ختم کړي او د هغه جړ به لا ختم سي او الله تعالی به تاسو مالداره کړي. او یا ستاسو کور ته پیسې مال دولت راځي خو په هغه کې برکت نه وي، یا یو انسان د مثلا نوکري ډیوټي لري د هغو روپو رایستل کله چې یوه میاشت دی تنخواه واخلي تر بلې میاشتې نه رسیږي، بیا فورونه قرضداري کوي مثلا په هغه کې ورته برکت نه لویږي او غواړي چې الله تعالی په دې کې ورته برکت پیدا کړي، خپل کور هم په دې تنخواه چلوي، ورته اضافه هم پاته سي او په دغو روپو باندې خپل کاروبار هم ځان ته خلاص کړي چې دواړې ګټې وي، هم یې د وظیفې مثلا هم یې د نوکري روپۍ وي هم یې د خپل کاروبار. د دې لپاره هم بسم الله شریف یو ډیر مجرب او طاقتور عمل ده. دا له تاسو سره محترمینو زه نن شریک کوم. د دې په برکت سره په دې کې الله تعالی بل شانتي قدرت او طاقت یخی ده په دې بسم الله شریف کې. دا بسم الله شریف که انسان عقیده او یقین مضبوط وي، که دا بسم الله شریف یو انسان پر دریاب باندې وایي دریاب د ته لار ورکوي. که د یو انسان ناممکن حاجت وي دا بسم الله شریف ورته ووایي د دې ټولو لپاره به داسې به الله ورته اسانه کړي هغه لار هغه حاجات چې د سوچ د فکر د ګمان به هم نه وي، د په وهم کې به هم نه راځي، هغه الله به الله تعالی ورته اسانه کړي، په کې به سهولیات ورته د سهولیاتو د اسانتیا اسباب ورته برابر کړي. ځکه چې په دې بسم الله کې الله تعالی جل جلاله ډیر طاقت او قدرت یې ښیي ده. محترمینو بسم الله الرحمن الرحیم په دې کې دوه صفتي نامونه د الله تعالی د ذاتي نامونه فکې پراته دي چې په دې کې د الله پاک جل جلاله لوړوالی بیانیږي، په دې کې د الله تعالی جل جلاله شان او قدرت بیانیږي چې رحمان و رحیم ده. په دې نومانو کې الله تعالی جل جلاله بل شانتي قدرت او طاقت یې ښیي ده. د بسم الله شریفه بسم الله شریف معنا دا ده چې بسم شروع کوم الله په نامه د خدای پاک سره الرحمن چې دی مهربانه ده په دې دنیا هم پر مسلمانانو هم پر کافرانو. پر دې دنیا الله تعالی پر مسلمانانو پر کافرانو داسې مهربانه ده، ګوري هم دنیا کافر ته ورکوي هم مسلمان ته ورکوي. یو انسان د الله تعالی نافرمانی کوي خو بیا هم الله پاک جل جلاله رزق نه جن بندوي، بیا هم الله تعالی جل جلاله د زندگی اسباب ورته برابروي، هغه د کورنۍ مثلا د عیالو نفقات د په لاس باندې د په اسبابو مثلا چې دی کم ګټي الله تعالی هغه اسباب هغه طریقه ورته برابروي چې دی روزي ګټي. قسم دی د الله تعالی نافرمانی کوي کفارو ته وګوري څومره ډیر مال او دولت یې ورکړی د الله تعالی په دې دنیا پر هر چا مهربانه ده. الرحیم الله تعالی مهربانه ده په دنیا خالی پر مسلمانانو نه پر کافرانو، داسې مهربانه ده چې مسلمان ته به د الله تعالی نیک بنده ته به جنت ورکوي، جنت باغچې ماڼۍ نعمتونه هغه نعمتونه چې سترګو به لیدلي نه وي او خولې به خوړلي نه وي او یو انسان به په خوب هم نه وي لیدلی، انسان به تصور لا په دنیا کې نشي کولی، داسې نعمتونه به الله تعالی دته برابر کړي. د دې بسم الله شریف برکت سره دوستانو اولین خصوصي انسان پر ډوډۍ باندې راشي بسم الله ووایي چې هر څومره کم وي الله تعالی دومره برکت پکې ورته اچوي چې د ډېرو خلکو به بس. که یو انسان کاروبار شروع کوي مثلا دکانداري خلاصوي اولین وار چې دی په بسم الله شروع کړي په دکان کې الله تعالی ورته برکت اچوي،
او کاروبار کې الله تعالی ورته برکت اچوي، په تجارت کې الله تعالی ورته برکت اچوي، او الله پاک جل جلاله په کور کې چې کوم دی رزق راوړي هغه راوړي مثلا، او هغه خوراک چې دی یسدی په کور ته راننوځي یا د خوراک کوي ټول په بسم الله شریف باندې کوي، الله تعالی به د په کور په رزق کې الله تعالی برکت واچوي. نو محترمینو د وظیفې پر طرف باندې زه وظیفه در سره شریکوم د بسم الله شریف ان شاء الله، بیا به شکایت دې نه وکړي چې زموږ په کور کې د رزق کمی ده یا بې برکتي ده، او الله تعالی به درته په هر هغه څه کې برکت واچوي، مثلا په اولاد کې به درته برکت واچوي، په اتفاق اتحاد کې به درته برکت الله تعالی واچوي، او الله پاک جل جلاله به درته په محبت کې مثلا د ښځې او د خاوند تر مابین په هغه کې محبت دغه درته واچوي برکت. دوستانو راځئ هغه وظیفه د بسم الله الرحمن الرحیم وظیفه له تاسو سره شریکه کوم. محترمینو وظیفه دا د وظیفه مبارکه سره شریکه کوم، کله چې هم له کوره وځئ که کاروبار ته ځئ که یو بل ځای مثلا ساري خوا ته ځئ چې له کور له سرهای نه بهر سواس بسم الله الرحمن الرحیم دا به شروع کړي 50 واره به ووایاست بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم، خو تر دې مخکې کوشش وکړئ یو وار الحمدلله شریف ووایاست، دغه بعد بیا د بسم الله وظیفه شروع کړئ. کله چې مې 50 واره وویله د هغه نه بعد صفره کوئ، د دې پر ځان باندې جوف کړئ، له مریضیو به هم الله تعالی خلاص کړي، له پریشانیو. له هغه نه بعد له ځان سره مثلا د هغه رزق په باب، د هغه د رزق د بې برکتي په باب، یا د کور کې د اتفاق او د اتحاد په باب، د برکت په باب باندې دعا الله تعالی ته وکړئ، الله دې په برکت سره مې دا مشکل حل کړي. مثلا د کور کې کار مثلا د رزق تنګي ده یا په رزق پیسو کې برکت نشته، دې په باب دعا وکړئ. داسې کله له کوره ووتې 50 واره، بیا چې کله یو انسان په کاروبار باندې شروع وکړي، یا مثلا دی په هغه موټر کې ځي چې په هغه کې مثلا دی سپاریان وړي یا کاروبار کوي، مثلا چې اول لین یو کم سپاري پورته کله بیا د بسم الله شریفه ووایي، او بیا د دغه دعا وکړي چې الله په دې کې برکت او خیر واچوي. که یو انسان دکانداري لري، ریوړی لري، بل کاروبار تجارت لري، مثلا چې په هغه باندې څنګه شروع وکړي یا کار دکان خلاص کړي، چې څنګه یې خلاص کړي، له هغه نه بعد بیا 50 واره دغه ووایي بسم الله شریفه، بیا د دغه دعا مثلا وکړي چې الله برکت راته پکې واچوي، ترقي راته پکې راکړي، او له تاوانو له دې ټولو څخه مې وساتي. خو کله چې کاروبار بندوي، مثلا له هغه ځای فارغه کېږي، کور ته راځي، چې کور ته راننوځي په دې دوران کې چې راغلی لا نه یا چې راننوځي راځي، په دې دوران کې مثلا 50 واره بسم الله شریفه بیا ووایه، نو به 4 واره سي یا به 3 واره، یو نیم سل یا به 200 واره بسم الله شریفه سي. دا عمل تقریبا یوه جمعه فرله پسې کوه، انشاءالله الله تعالی به درته پکې برکت واچوي. له هغه نه بعد چې مثلا که کاروبار کوې په بسم الله شریفه یې کوه، مثلا اولین شروع یې په بسم الله کوه، که خوراک کوې په بسم الله یې کوه، که اولین سودا له چا څخه کوې او پیسې ورڅخه رانیسې په راسته لاس باندې او په بسم الله یې ورڅخه رانیسه، الله تعالی جل جلاله به درته پکې برکت واچوي. خو دا بسم الله شریفه چې وایې کوشش داسې کوه، مثلا د کاروبار هغه کم سیستا موټر د پر هغه جوف کوه، پر ځان یې جوف کوه، دم کوه، یا پر هغه دکانداري سامان باندې جوف کوه، یا پر دکان باندې جوف کوه، الله تعالی به درته پکې برکت واچوي. محترمینو خدای دې وکړي چې دا وظیفه مې خوښه سوي، له نورو ملګرو سره هم شریک کړي، پر الله تعالی مسپارم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.